د بشر حقوقو کمیسون ترغلی غواړي له دوی تاوتریخوالي او هلو ټکولو زور زیاتی او لشکنجه شکایت وکړي. انا ګل یتیمه وا چې په ماشومتوب کې په نشه یي توکو روږدي ته واده کړه، د میړه لخوا ورسره کیدونکې تاوتریخوالي پتنګ کړي. یتیمه وم چې زه یې کوژده کړم، اوس مهال مې له هر چا وریجې او پیسې پور کړي. میړه مې چې نشه یي توکي پیدا نه کړي نو بیا ما وهي، غواړم چې جلا شم. د بشر حقونو د فعالانو په باور ګڼې پیښې د پت د ساتنې، د قانون د نه حاکمیت او عدلي او قضایي بنسټونو ته د نه لاسرسي له امله پټې پاتې کیږي. دا وایي سره له دې چې خاوند دی د خپلوانو له لورې وژل شوی دی او څلور کاله کیږي د محکمې ورقې او پاڼې له ځانه سره ګرځوي، او دا هم د کورنۍ مخکنی عکس دی چې دا هم پکې شته ده. وای څو کاله کیږي چې د حکومت په بیلو ادارو کې ګرځي خو حق نه ورکول کیږي او نه هم عدالت ورسره شوی دی. د بشري حقوقو د ملاتړو په باور لوی ستونزه کمزوري عدالت او په دولتي بنسټونو بې باوري ده، چې د دې په څیر د ډیرو په وخت پوښتنه نه کیږي. څلور کاله کیږي چې ما زوروي، خپل ځای ته مې نه پرېږدي، زومې هم لور ته وهل ډبول ورکوي او زما کور ته یې نه را پرېږدي. زه یې هم وهلی یم او لاس یې را مات کړی دی. د بشري حقونو کمیسون وایي فقر، بېوزلي او ناامني هم د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي کچه لوړه کړې. اوایل سال روان بیشتر از 16 قضیه قتل خودکشي داریم. دروان کال لپاره تر اوسه پورې د جوزیان په مرکز او ولسوالیو کې د قتل او ځان وژنې 14 پیښې رامنځته شوې دي چې ټولې ښځې او ځوانې انجونې دي. خو داسې پیښې هم شته چې د کورنۍ له لورې وژل شوې او بیا یې د ځان وژنې رنګ ورکړې، چې په ښځو بل تور پورې کول دي او په دې معنی چې نجلۍ یا ښځه بدلمنې وه یا زن دختر فاسد بود. به اینا هم میخوان که زنای ما را، دخترای ما را به قتل میرسانند. په تیره یوه نیمه لسیزه کې د بشري حقونو ملاتړو بنسټونو دومره کړي چې د لومړنیو حقونو په اړه د ښځو پوهاوی لوړ کړی او په ټول هیواد کې د ښځو لخوا د عدالت غوښتنې غږ هم اوچت ساتل شوی. خو له دې ټولو هڅو سره سره لا هم تاوتریخوالی چې بنسټیز لامل یې ناوړه دودونه، بېوزلي، ناامني او د قانون نه حاکمیت بلل کیږي، په خپل ځای پاتې او له منځه وړو ته یې اوږده لار مخکې ده. امیر بریال، بی بی سي، شبرغان.